د پاره دلته راغلو او دې ټول قوم ته د قوم د طرفه د ایجوکیشن ډپارټمنټ د طرفه موږ ته ستاره کړې خبره ټول د پاره د خولې دې مو چې بلالو په خاطر باندې چې دا 21 چې کوم دې ریلی کوي ستو ورسې ریلی کوي تا منستری دې په دې ټیم کې مکوه ته د قوم سره د قوم بچي ریلی کوي ستو ورسې هغه ګرفتار کوي د قوم په سیمه راځي ما پته ده د ویکټریم ساده ویلي بیلا کوم ساره موږ لړ دک Thank you.